الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محترم حاضرین و شورا مرگرو زمانگانم کے پی کے بسط آباد صوبائی سیمائی شورا ایبٹ آباد کے منعقدہ شویدا زرٹور نمخ کے دا ایبٹ آباد مرگرو شکریہ ادا کوم چا غیدا دمرا بہترین انتظام کرے دے او مرگرو تا استقبال او ہر کلے او دا غید ناستے پروگرام اللہ دی لاجر ورکی او اللہ زمنگا ٹولو مرگرو لا ہمت او توفیق ورکی چاہی ام دغا سے دخپلو مرگرو پراتلو باندے ہمیشہ خوشا لئی. زمنگا جماعت اشاعت و توحید و سننا دا یو غیر سیاسی جماعت دے دا یو دینی جماعت دے او دا دے جماعت دعا مقاصد دی یو دا چے دین اسلام صحیح خدمت شی او دویم دا چے دا مسلمانانو ملکونا عموماً او خصوصاً زمنگا ملک پاکستان د دے حفاظت دے کے امن استحکام او د دے جماعت د ترقائے او د کامیابی د پارا منگا اخپل حال زلیو کو او د دے جماعت چ سورا وسی طاقتی نو د دے ملک د حفاظت او د دے ملک د دفاع د پارا خپل مال او خپل ځان اغا قربانه ته پیش کو. دا زمنګ د مشرانو یو بنیادو او باغ بنیاد باندې الحمدللہ ثم الحمدللہ منګ روان یو پای کې اس فرق او اس کمې نه راغله منګ کم یو کار کو نو دې دوو مقاصد لګوي او د دې لپاره د اسلام ترقی راشی او د اسلام خدمت شی او دویم دا چې د مسلمانانو ملکونو خصوصا د پاکستان دفاع او پاکستان کې امن او سلامتی او استحکام هغه قائم شي. تاسو وګورئ سورہ زیرو سیزونه چې دي نوائی کے اللہ صفتوں میں خودی دی او پائی کے بد صفتوں میں خودی دی خصفتوں ادا غید پار ہم پکار راضی او دا غید ہم سایہ گانو دائد گاونڈیانو دا غید چا سرا تعلقی نو دا غید پار ہم پکار راضی. خراب صفتوں گند صفتوں دا غید پار ہم نقصانی او دا غید هم نشینانو دا پارا هم نقصانی. کاغا زناور دی کاغا خوش دی کاغا تویور دی کاغا انسانان دی کاغا پیریان دی دی طول لخ صفتونا پا کار رازی او بد صفتونا دا غید پارا نقصان دهی او دا غیب آزه یو مثال دو مواما و انسان او پیره آپ دے باندھے ممتاز دی چاہی تا اللہ انبیاء علیہ السلام را لے گلیو او انبیاء علیہ السلام بیا آگئی تا تمیز کرے ہو داغ خو صفتونو او داغ ناکارو صفتونو. اللہ ہم تراغی عذاب نور کو ترسو چھے انبیاء بے نور را لے گلی او سورہ بنی اسرائیل کے ام اللہ فرمائی وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا من تراغي سزا نور گو تر سوچ پوری چ من با پیغمبر نور علی گلے وغه باغه تخ صفاتونه اوغه ناکار صفاتونه نو خودلی.
او قران کې الله ذکر کوي چې پیغمبر به را لګنو د قوم په لابل حجاب په جواب به را لګ چا اظهار د هغه مافي ضمیر او اظهار د هغه ماون زلا په خطر کې باندې وکي وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه پیغمبر به چرا لګن د قوم په لابل حجاب د قوم په جواب باندې به را لګ او بیا انبیاء او بیا قومونو تا آغا خصیفتونا خیل چه دا خپل کئی او غلط صفتونا بے ورت خیل چه دا آغی نزانو ساتی او دا آغی نزان بچ کئی چاچه با دا انبیاء و خبر او من لاغی با نجات مونده چاچه با دا انبیاء و خبر او نمان لا نوائی با تباشو اغی با حلاک شو پای با عذابو نرالل دای با دنیا هم تباشو او دای با آخرت هم تباشو کاغه به پیغمبر پلار اومو لکه د ابراهیم علیه السلام کاغه به پیغمبر زیه اومو لکه د نوح علیه السلام زیه کنعان کاغه به پیغمبر بی بی اومو لکه د لوط علیه السلام کاغه به پیغمبر ظاهری دنیاوی مربی او تر او رشتہ دار اومو لکه ابو طالب د جناب رسول الله صلی الله علیه السلام کاغه به پیغمبر زیه او د پیغمبر رورو مو لکه د حضرت آدم علیه السلام زیه قابیل او د حضرت یعقوب علیه السلام زامن قرآن مونږ ته دا ټول ذکر کړل. د دې نه علاوه بیا الله د هغې سزا مخیله چې ما پیغمبر راولېږه عقل مې درکړه کتاب مې راولېږه او بیا هم ته په هغه غلطه لار روانې نو بیا به د هغې سزا ورکوله او په مسکه منګ ته دا لازم کړل چې تبا په مسکه لازمن دا وای چې داغه چاله را توخه چې هغه په صراط مستقیم روان دي تا په انعام کړه واغه نه چې نامونه به شوی دی بیا په غضب شوی دی لکه يهود هغه نه چې هغه حیران او پریشان دي لکه نصارا. دا منګ ته یو سبق یو تعلیم یو تاریخ دی له خو د چې موږ د دین عبرت والو کله چې سړی په هغې باندې سوچ وکړي او قرآن وایي ان فی ذلک لذکرا لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید چې د هغه زړه وي زړه پاکي زړه متوجی زړه کې للهیت وي زړه کې د الله یره وي او بیا لمن کان له قلب او القى السمع للترقی چې بیا غوږم خبرې تک دي او و شهید او بیا متوجه هم ناسي دا نه چې خبره کیږي او د بل خوا خیال دی او یا نور خبرې کوي نه متوجه ناستی. زناورو کې یو مثال درته وایم. زناورو کې یو خوا ده اوسای بل خوا ده زمری. زمری را لګي دا هغه مقصد دی د اوسای نیول دا هغې خوړل او خپله ګیډه مړول. الله دې دواړو لا ښه صفتونه هم ورکړي دي ناکاره صفتونه یې پکې هم اچولي دي. زمری کې ښه صفت دی بهادر دی نر دی زورور دی بادشاہ دی ډیر صفتونه دي پکې مینه دار دی چې ته ورسره مینه وکړي نو زمری خوړل بیا نه کوي زمری بیا سړی سره ګرځي د بنده سره ګرځي او د هغه تابعداري کته پې سوریږي هم سوریږه پې مینه پکشته محبت پکشته زوراوروم ده وزمری کی بد صفتون هم دی ماتول کئی خوڑل کئی وسائی کی خس صفتون هم دی چا تا ضرر نرسی نقصان نرسی مردار نخوری حلال واخه خوری و ناکار صفتون ها پکی هم شتا او ناکار صفت اغسط ده اغد آده وسای الله ډیر طاقت منډي ورکړې وسای چې روانې نو دا 90 میل فی غنټه رفتار باندې زی د وسای منډه هغه 90 میل فی غنټه رفتار ده د زمری منډه هغه 56 میل فی غنټه رفتار ده وسای پسو چند د زمری نه تیز ده خو زمری اوسای اونی وی خوری داولی
دی اوسای کې او ناکار صفت دی او هغه دا دی زمره چې کله ځان له ټارګټ مقرر کی چې دغه په دغه لخکر کې په دغه سیل کې دغه اوسای بنیسم نور پسې بیا منډې نه وای او ما یوی پسې ورخلاصي او هغه پسې زی پر لخکر کې په ځنګل کې بلا اوسای خدای چې کله منډه شروع کی نو تاسو وګورئ نن سبا خو ویډیو ګان شته نو دې یوی پسې منډه وای او ماغې پسې رواني بلې که خوا کې تیریږي هغې ته نه ګوري یوی پسې اوسای کې دا نقصان دی چې دا تختی د زمري نه نو چې سامان لاړه شي نو دا ودرېږي په شاوا ته وګوري نو دې چې کومه منډه والی تیز اتلی هغه ټیم دا ضایع کی او دا ودرېږي نو په شا زمري ته وګوري چې را پسې دی او که نه نو چې ورپسې نو دا بیا منډه شروع کړي دا چې سټارټ الی او بیا منډه وای نو زمري په هغه ټیم کې دغه کم ټیم هغه چې دا مخکې شوی د هغې پوره کړی نو چې لږ مخکې لاړ شي نو دا بیا ودرېږي او په شا وګوري نو په دې حالت کې زمری خو په یو حساب روان دی ټارګیټ یې مقرر دی او اوسای هغه صرف ځان بچ کوي او ودرېږي او په شا ګوري په دې کې زمری ورسي ویني وی خوري انسانان علما خصوصا کله چې دی ځان له یو ټارګیټ مقرر کو چې دا کار دی او زه به یې کوم او دې ته اړم شو هغه کار الله د ده دلاسه کوي او دا قد جربنا ذلك مرارا دا ما ډیر ځله وازمایله خو چې کله یو عالم یو ملا یو پویه سړی هغه دې ته ګوري چې ورې کا زه په شا ګورم چېره دا کار کامیاب شي نو زه به ورسره شم او که کامیاب نه شه نو هسې نه چې زه په ځای پاتې شم لکه څنګه چې په دې وحدت المدارس کې زموږ مرګرو ډېرو وکړل یاره ورې کا او څنګه چل کیږي او سبا کیږي نو هغه د بل ښکار شي بیا او چې د بل ښکار شي نو بیا نه د یوی شي او نه د بلی شي نو دا مهرباني وکړئ ځان کې د زمرو خویونه پیدا کوي د اوسای خوی ځان کې مه پیدا کوي چې تاسو ودرېږئ یا په شا ګورئ یاره ورېږه که کار وشه نو موږ به بیا ورسره یو که کار نه شه زموږ نه به پاتې او یاره موږ به د خپلې نه وموځو د بلې نه به وموځو نه د زمرو خوی ځان کې پیدا کوي او چا چې د زمري خوی ځان کې پیدا کړی تاریخ وګورئ کامیاب خلک چې سوره دي نو هغې کې د زمرو خوی و هغې کامیاب شوي دي او چا کې چې د اوسای خوی راغلی دا ناکاره خوی نو هغه کامیاب شوی نه دی نو زه تاسو دا درخواست کوم که د جماعت په کارونو کې او که د وحدت په کارونو کې د زمري خوی خپل کوي کامیاب به کوي او که د اوسای خوی هم خپل که ناکامه به شي او د بل ښکار به شي او دنیا به هم تباه شي او آخرت به هم تباه شي دویمه یو خبره ده زموږ ملک په داسې او خطه کې پروت دی چې چار چاپیره دی ملک ته ډیر مسائل دي ډیر مشکلات دي او ډیر مشکلات یې برداشت کړل په دې کې ډیر قتل و غارت وشو په دې کې زموږ دفاعي قوتونه هم ډیر د هغې افراد هغه شهیدان شو په دې کې علما دیندار خلک هم شهیدان شو په دې کې ملک هم تباه شو اقتصادي تباهی هم رالی کورونه هم روان شو هجرتونه هم وشو جیلونه هم خلکو وخوړل وال ټاکول هم وشو او اوس هم په جیلونو کې بلا خلک پراته دی او د هغې اثر هغه په مونږه ټولو باندې را روان دی په علما هم دی په عوامو هم دی په عامو خلکو باندې دی په ټولو باندې د دې اثر را روان دی موږ به په دې کې څه کردار ادا کوو او که نه موږ به دا کردار نه ادا کوو بس موږ به خپه په خپه واچوو موږ به تماشه کوو او موږ به ګورو که کردار ادا کوو نو زموږ دپاره دا کردار په کار دی چې موږ د دې ملک د ترقۍ د دې ملک د امن د دې ملک د استحکام دپاره سوچ وکړو
د کوم خلکو نه چې د ملک ته نقصان رسی او د دې ملک خلک دی مونږه دا کوشش وکړو چې هغه خلک د دې ملک سره د هغې مینه پیدا کړو د هغې محبت پیدا کړو. علامه ابن قیم یو مثال ویلی چې یو بادشاہ دی د هغه درې نوکران دي او په یو علاقه کې د هغه نه بغاوت وشو هغه هغه درې واړه کینول هغوی ته وایي چې زما نه بغاوت شوی او هغه ملک هغه صوبه کې امن راوستل غواړي. یو غلام ورته په سینه لاس کی چې بادشاہ سلامت ما چې تا ته په خپلو لاسو روټای نه یخي نو زما زړه نه یخیږي زه خو ستا نه نشم جدا کېدی زما خو تا سره ډیره مینه ده سهار او ماښام دی نه وینم زه خپېمه. بل غلام دی هغه ورته وایي بادشاہ سلامت زه خو ستا نه نشم جدا کېدی زه که ستا نه جدا شم ستا نه طرف ته شم ستا نه ځان سایډ ته کمه نو زه خو به د غم نه مړ شمه ځکه زما تا سره مینه ده محبت دی ما چې تا ته بستره نه یې خوره کړي سنډلې مینې نو مال امن مال خوب نه راځي نو زه ستا نه نشم جدا کېدی. دریم غلام دی بستره یې وتړله او بادشاہ ته وایي زه ګورو به میاشت تیره شوه دوه تیرې شوې کال تیر شو که ما او تا یو بل نه وینو هیڅ خبره نه ده خو زه لاړم زه په ځان نیمه او زه هغه صوبې ته زما په هغې کې کار کول غواړم او دې لاړ هغه صوبه کې کار وکړ په هغې کې خلکو ته دعوت ورکړ په هغې کې د بادشاہ حیثیت وښود د هغه د مملکت حیثیت یې وښود په دې درې واړو کې د بادشاہ سره مینه د کوم یو غلام وه د ړومبي وه د دویم وه د هغه درېم وه. مونږ لا یو درېم ډیوټي په کار ده مونږه اقتدار نه لو مونږ کورسای نه لو مونږ وزارتونه نه لو مونږ پیسې نه لو مونږ چیکونه نه لو خو مونږ دا وایو چې د ملک امن او استحکام په کار دی او د ملک د امن او د استحکام لپاره مونږ له دغه درېم غلام ډیوټي په کار ده چې مونږ بستره وتړو او مونږ لاړ شو هغه خلک هغه دې ته مایل کو چرازی ستاسو خپل ملک دی د خپل ملک کې نه ای د خپل ملک سره یو شی دا ملک د مسلمانانو پناهګا ده دا ملک د مسلمانانو د امن ځای دی دا ملک د مسلمانانو لپاره مورچا ده او په دې پوه کو او بیا یې رضای کو دا ملک ور سره یو کو که ستاسو په دې اتفاقی ما لرای راکې زه تیار یم او که ستاسو اتفاق نه ای نو بیا ما ته وایي چې زه دې تا قدم نږدم ځکه که یو ځل مې قدم کې خود بیا په شا کېدی نشم نو که تاسو وایي مونږ به د دې لپاره قدم اوچت کو او د دې لپاره دا یو ټارګیټ دی مونږ ته او مونږ به په دې کې کار وکړو ستاسو سرای ده په دې کې قدم اوچتول غواړي یو که نه د ټولو اتفاق دی انشاءالله تاسو دعا کوئ او دا کار به مو انشاءالله الله د جماعت اشاعت توحید و سنت دلاسه کوي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.